هلماني مچ علماء را منشن کوي علیکم ورو ده خو خلافي مسله نه ده جهاد پوری تعلق لري لدی جهاد پوری تعلق لري هلو خیمه هلو خیمه هلا چې طلاق در کولو نو دي طلاق یو معنا ده د خزي جدا کېدل دغه نیت په ذهن کې مره ولا چې هغه درته طلاق در کوي او ته طلاق ورته وکړي او په فکر کې دی چې خزه درنه جدای دغه خیال مکو خیال ته داسې راولا چې په ما دې ښځه طلاقي یعنې د ظلم نه دې خلاص ای طلاق یو معنا د خلاصېدل جدا کېدل د ظلم نه او یا داسې فکر ته راوله چې هغه درته وایي چې په تا دې ښځه طلاق ای نو ته ورته وایي چې او په ما دې ښځه طلاقي فکر ته دا راوله چې طلاق په دې معنا چې کور ته پرېږدمه مور او پلار کره به پرېږدمه طلاق معنا خوشي کوم به چې مور او پلار کره لاړه شي نو دغه نیت پکې کوه بیا به طلاق نه واقع کېږي نو داسې وایه چې طلاق دي خو فکر ته دا راوله چې د ظلم نه دې خلاص ای نه دې خلاص ای مور او پلار ته به ورلېږمه ملګرو تاسو د دې حرامیانو دا چل ول ته وګورئ چې څوب منافقت او شیطانت د دوزه ده څومره چل ول زده ده نو دلته علما راولي ملګرو شته علما علما دلته دغه مسلې باندې بحث وکړي د خدای لپاره بزرګانو کسان موږ دلته ګور یو ملا نه پیدا کیږي اے ملګرو یو ملا نه پیژنئ یو ستاسو دیني عالم نه پیژنئ چې رای ولې دلته هغه طریقه ورته وښیئ ځینې علما ورته که ځینې ملګرو موږ کومن نه څوک نشو راخیستلی لینک باندې به کلیک کیا بیا تاسو ته یو صفحه خلاصیږي لینک به کاپي کیا بیا تاسو براوزر ته لاړ شئ یا په کوم ځای کې چې د ګوګل لیکنې کوئ هلته بیا دغه کاپي پیسټ کوي بیا دغه طریقې سره نه راننه کیدلی شئ بیا سټوډیو ته راتلی شئ موږ راخیستی شو چې آیا دی وایي چې طلاق نه مراد جدایي ده نو دا به په ذهن کې نه راولئ چې ښځه در باندې طلاق په جدا سي ذهن کې بل شی راوله دا خو بیا یو سړی خپل کور کې ښځې ته قار او غوسه کوي خو په زړه کې وایي چې یاره مطلب مې دا ښځې ته به یو څوک وایي چې طلاق ته په ما ښځې ته به نه وایي چې ته طلاق یې ورته وایي چې تا طلاق یې بل ورځ به ایسته وشي نه ما خو طلاق ویلی ده طلاق خو مې نه ده ویلی ورور خدای لاس درته وایو حنفي صاحب مهرباني وکړئ ویډیو مو ولیدله ښه نظر لري تاسو دوه ویډیوګانې السلام علیکم قاري صاحب جوړ په خیر وعلیکم السلام څو خبرې تاسو ته کوم بربادی هر ورځ وژنې تباهي بربادي کوي ته ماته بغض کینه حسد آیا زه د شیطان سره بغض کینه حسد ونکم د یو قاتل سره بغض کینه حسد ونکم د یو جاسوس سره بغض کینه حسد ونکم د ایس ای د نوکرو غلام د یو مفسد انسان سره کافر ددنا انهم الا کل انعام بل هم اضل د دې منافقین خو حیوانات غره دي افضل دي بهتره دي مورو تخ باندې پر نه اوس ته ما پیر استاد ورو ما دلته نصیحت شروع کا زه تاته دلته وایم چې آیا په اسلام کې مکر شته فریب شته دا اوس کوم مکر او فریب ده چې د خلکو توکل چې طلاق مو اي طلاق وای تراشه دا ته جواب ورکړو را میرا باندې نه پیسه ته خو دزما خبره ولا کری سه بیو دا په موضوع یا بس د خپل خبر وو کوم موضوع باندې دي خبر ضرور را دا دګ ټیک اوټ کوي ورورا ته د تا زما په ما بتر غږیږي ته په دې ویډیو باندې غږیږي که په ویډیو غږیږي خو غږیږي کني واخ مزه کوي که په ویډیو غږیږي کنه زه په ما ویډیو باندې زه درته غږیږم په ویډیو باندې غږیږم را اجازه نه لري چې بل طرف ته اجازه نه لري چې بل طرف ته لاړ شي اول خو خپل تصویر صحیح ده خبر دا کفر حکم لگاول دا کفر تپا لگاول تمہارا آسان کار نہ دے یو خبره و اوره بالکل آسان بالکل آسان کفر نو کفر هغه وخت کې لګیږي ورا انا د خلکو سره ستړي وخت یې کوي یو سړی چې وای الله لمن ززي یو سړی چې وای چې مرکز نه مراد الله ده او د خطی اول نه مراد مولایان دي نو ته څنګه کفر نه وته وای کې یو سړی مطلب دا وی قصد ان چې مرکز نه مراد الله ده او خطی اول نه مراد مولایان دي خطی اول لمن زلال الله لمن ززي دا کفر ده کنه ده استاد سے گورا کنا خود استاد دا استدلال غلط دی کنا استدلال نہ خو ویدیو می در باندې وکړه ته غواړی چې تکرار می در باندې وګورم او دا استا فهم د دې ویدیو نه چې دا مختلف دی خو ما پرې د جزید ته خبرې وکړم د خپل خبرې اخلاص کوم چې چې دا بیا استا اعتراض ول به ته خبرې وکړه ته خو ما پرې د جزید ته خپل خبرې تشریح کوم یو دفعه په کونه وه ورو ته کوته واخ نشته د تاسو زره کسان انتظار کوي د تاسو زره کسان منګه ګوري ورو راغ دې ته وخت نه لري چې ته ورو لاګې موږ د لالي مجنون کیسه کوي ته مطلب دا وایا لاند وایا که د دې سړي مقصد هم دا وي چې مرکز نه مراد الله او د خطاول نه مراد مولا
کوم لا لمن زلار الله هم لمن ززي نو آیا دا کفر دا کنه دا ته په دغه باندې وګورې وروره ته اوس مونږ ته دا مخې چې زما تحلیل غلط ده او یا زما مثلا هغه مطلب مې تنه غلط اخیسته واضح په کار ویلي که د سر نه یې خلاص شوی چې زه تا ته ویډیو تکرار در پلی کړم چې بیا یې وګورې او که سر دې خلاص شوی او د رحیم الله په قدم روانې او مکر او فریب او ته هم طلاق په تی باندې وایه ښځه نه طلاقېږي نو بیا هغه جدا خبره ده که چېرته نه غواړې چې زه خبرې وکړم خو کټې که ورور زه په مخه دیکه او که چېرته غواړې چې زه خبرې وکړم زه خپل دلیل درته وایم خبرې وکړم ته ماته وخت راکوې چې زه خبرې وکړم توپونه وهي وخت نه درکوم ته ماته وخت راکوې نه خو ته ماته وخت مختص کړه چې زه دغې په موضوع کې زه در سره خبرې وکړم موضوع دغه ده پنځه دقیقې وخت راکوې ته پنځه دقیقې خبرې تشریحات مرا کوا تحلیل چتا کڑے تو بھائی شاگرد وی تھا بھائی باس کھ کری گی تو بھائی باس تو پرتوگا گوندے پرتوگ بن اورا گوندے تو بھائی کونے تو پمپر اورا چاہے پاک صفا ہوا اورا قرآن واضح معلوم دا قرآن سے مسئلہ پہ اسلام کے نشتہ چاہے پٹ ہوئی ہمارا مسئلہ بورا ہارا مسالہ واضح کرا لو چما دما بند کے تب بیان کر گئے تب چما دما بند کے تب بیان کر گئے بورا مسالہ واضح معلوم دا زتا تا دا وایم کچے تا دا شیخ رحیم اللہ نے یو بول سوک احمد محمود یا ہر سوک چوی کہ یو سوک دا قیدہ و لری چھ مرکز نا مراد اللہ او دی خط اول نا مراد مولا کہ مول اول بتا سی دی مولا مولا تڑو دفاع کوی پشتوانی با کوی مولا تا بغور دی کہ مولا مات شو مرکز ماتی گی اللہ و رسول اللہ مین ززی کہ دا قیدہ دیو چاوی کفر دا کنا دا سو شو داندی والو تلار موضوع بارہ کی خبر اول پتہ کی خبر باندھ خبر لگے دویم پتی خبر دہ باقی مسئلے چکڑی کم خبر چکڑی آگے بارہ کسی اور روشنی اول بدی ماں پختنے جواب رکھے روشنی اچھے اول بری ما صحیح بیت قاری سے محترم بیت تحقیق بے پو سر د اخلاص شو کنا ک یو څوک د مرکز نه مراد الله اخلی او د خط اول نه مراد مولا اخلی د خط اول ماته دل د الله لمین زتل بولی کفر نه کنا د دې جواب راکم د اخلاص اوس ګور د خبره چې تکي په دغه شکل باندې ک څوک بي غو ته خو ما پرې د خیزه خبره وکم کنا او د خپل خبره کې مته نه بده وخت نه راځي زما سوال ته یاس نو جواب زه د غزد غو دستا سوال د نوزه بي د تحقیق او بي د بحث کول نه خوځو په نه قطع ته فتوا در کوي نه شم چې کافر دی کنه فتوا خو زما فتوا خو دون اسانه نه ایتا لا تحقیق دی وکه بیا راشه دا خو د تحقیق پروګرام رسول د دین رسول ما خو زه قدرت دلیل وایم استدلال کوم خو ته نه پرې دي چې درته خبره وکم اور وره ته وایې په ناقه حضور ما باندې د معنی چې زور دغه ته وایم کافر دی کنه دی هناك حضور باندې خوشوک فتوا خیتا دلیل بداوی چې وروه دي تو په جاتی وې خزنه طلاقیږي امدا بده دلیل زه طلاق خبره دنه کوم زه دغه خبره چې ورته وای چې د مرکز او د خبره کې زه دغه خبره کوم ګوره خطه مو زه دلیل وای آیا دا دلیل د شیخ رحیم الله چې وای وروه دي تو په جاتی وې خزنه طلاقیږي ګوره نو زه دغه خبره مسلې خبر در دنه کوم زه د علما چې دي کله د علما نه خطا صحه کیږي خطا کیږي او انسان د خلق انسان ضعیفه خو ګوره د خلق استدلال د خلق فهم د علما او د خبرې نه فرق کوي او پر صاحب علما یو خبر کوي اگر سو کې کوئی مولا دامنې چې خطا شوی دا شیخ رحیم الله دامنې چې خطا شوی یو عالم چې دغه بد شراب خور په باره کې په منبر باندې د هغه په مخالفت باندې خبرې کې د شرم حرمت او شراب حرمت په باره کې خبرې کې آیته به شرابی نه سي هغه باندې بد لګي هغه تینا غلط استدلال کوي نو بد دي خو عالم علامه مت نه نو کته آیته نه سي د عالم ته خبرې نه غلط استدلال کوي غلط فهم اخلي هغه ستا نه ميدا او ټول عزت ته وایم دا کفر ته پچ ته خو ما خبره ته ورته دي بس ما خبر شو کته به غلطي کې ته د ضروره زما په استودیو کې ناشته چې زه کله خبره کوم ته بیا غوښه زه ته وایم لوته بزرها او کسان تا ګوري ورو پر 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 لګیای ورو را او د خلکو خبر ته ورنه زړه ته قربان ته به د ما خبر واوري چې زه څه وایم د ځوانانو ذهنیت په باندې خلاصي څوک شرابي له غوغه غوغه وهي ورو را بیا شرابي راځي ستا ویډیو جوړه یا شرابي راځي ولز مونږ ته شرابيان کاری ګو په عمر کې مشاره بوتل پر اس نه داخسته بوې کړه مو چیرته نه دا په عمر کې ولی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه کومې ډلې چې په باندې نفرین او لعنت ور باندې وایي کسو کې پورته کوي کسو کې مخې ته دی کسو کې پسر جیږي کسو په ټوله ویلای دا نو شرابینه دې مطلب څوک دی تا مؤمنانو مسلمانانو کې څوک شرابیان شته که یو نیم پکې وي ګناګار به خدای به بل ورځو به کتاب کې څه کار ده یو سړی شراب کړي بل ورځ به توبه وځي خدای به وکی دې ما ته پکې څورو را ها نو ورو را کسي با خغږي ورو را ټوپونه به اخو دی خو نه وهي لا لکه شي مفتی طه صاحب دلته مفتی طه په نام باندې څوک راغلی دا مفتی صاحب مهرباني وکړه مفتی طه ما یو مخلص مفتی طه صاحب
سلام قاری صاحب تاسو اوریدونکو ته وعلیکم السلام مفتی اورورا او کاسر مفتی ځان ته نوم ولیکل الحمدلله ستاسو معلومات نرم خپل انداز کې خا مهرباني وکړه تو په جای باندې آیا که یو څوک خزه تا وای طلاق یې قاف په جای کاف وای او دې تو په جای تا وای نو خزه طلاق ده کنه طلاق قاری صاحب یو خبره دا ده د خلکو مشکل ده او اکثر وخت مشکل زیات مشکل تا کې درچ وضاحت سره نه پرېږدي خپل وضاحت ورکړي معلومات وسوي او ورځ ته تم دوه وخت کوته نشته ده هیلی او چل ول بنوي وی پاک صفا ستر ورو وایا چل ول بده وګو وسل نه وګو تیرې پاک وایا زه تا نه مثلا یو پښتنه کوم زه په دې کې اوس استاد غا استراب معلومه ومه چې ته حقانی دي ته حق دلاره او عالمي او که تم بوسل نه وګو تیرې دې ته په جای باندې تا ویل آیا که طلاق یې کنه کی علي صاحب دا شدي خبرو کې تلګي ګور اصلي خبره دا اصلي خبره څه کوي پوښ مې خبره دا نه پرېږدې چې اصلي خبره او ته ټوپ وهې ګور تاسو ما خبره ته چټي ولې نه معلومي کې چورو را مطلق جاهل ولا کته کوي مفتي اصلي ځان جاهل خو ته قاری صاحب پوښ چې حق حق نه وایي والله بالله کته استه کوي مفتي نو ته مفتي دغه سی وي زه تا ته یو سړی خپل خزه طلاق کړي او ټول عمر ته اوس داخزه دي ته محتاجې چې داخزه مې سره زناو کی ولې هغه وای چورو را وځه خو کوشش سره ما د ټاپ جای تھا ویلې وا او د قاف جای مې کاف ویلې وای نو تاسو دا خزه په طلاق را کنه دا طلاق تاسو ټول پورا بیان ته نه پرېږدي کنه د شیخ صاحب بیان ته پورا پرېږدي ټول په مکمل واوره په دې خلاص باندې واوره ولا یا در باندې واوره مې دا د کلیپ کلیپ بیا در باندې واورم مهرباني یعنی تا کلیپ نه دا اوریدلې کلیپ مې ته مکمل نه دی اوریدل استاد لفظي خبره ته راغله مو چې دا خبره اوس راغله خو دا څه وای کنه ګوره تاسو تاسو ملایم کې خدا خستون زه خبره ته خبره سر نه اخلاص کړی او سړی دا پورې نه پرېږدي او سړی ته وای مولا ویل جنون دی چې دا وای خدا دی خدا سره وای کافر شولې وای خدا دا داد پورې می پریدا تا ورو دې داد نه خبر نه یو د کوپر په توار ولاګو تا به تاول ماته ویل وای چې قاری ته په ما دا ویډیو واوره دغه ویډیو واوره علیکم ورو دغه خو اختلافي مسله نه ده خو جهاد پورې تعلق لري دی وجه نظر ته به هله وخیمه هله کله چې چټه لاق در کولو ا ویډیو نه خلک نه خلک مولا ته خزي جدا کېدل و درګه دا ویډیو ته خیر اواز اورم ذہن کی مرا والا چغلر ته طلاق ترکی او ته طلاق ورته وکي او په فکر کې لیدای چې خزه درنه جدای دغه خیال مکو خیال ته داسره والا چې په ما آیا د طلاق موضوع کې خیال شته مفتی صاحب ستاسو په نظر خیال دې کې خیال نه پکار چې طلاق شو بیا طلاق شو آفرین ها خیال نه طلاق مطلب جدای چې جدای راغله بیا د کوم معنی لري دا چې یا په ځین کې دار راغله یا غره راغله آفرین یعنی دې غلط ده دې په غلط روان ده څو شو مفتی صاحب سوزا پیدا شو لو کنه فیرو الی الله منتقم صابر صاحب خیر اخلاص ده توي مهرباني وکي سلام قاری صاحب سلام علیکم کی تاسو له تاریخ نه تاسو د لایف لیدونکو ته سلام استاد نن مفتی سو سیاست باندې خبر نه کوي غو اورورا نن نن زه زمو زه یو طالب العلم يم خو چې څومره معلومات لرمه دا سړی په غلطه روان ده وستانه یو پښتنه لرم صابر صاحب چې په اسلام په طلاق موضوع کې خیال شته قاری صاحب زه په دې موضوع ته نه غوښتم زه ته نه غوښتم بیا دې په مخه خاصه بیا بختیم نه خرابې کدی ته راغلی چې ما ته ورور دلته خپل ځان وکي نصيحت راته وکي نو دې لپاره بیا وخت نه لري ورور زه چې نصيحت کله وغواړم قران مطالعه کوم حدیث مطالعه کوم زما لپاره مغه نصيحت ته پوسوي دلته ورور تاسو ته دا وخت نشته ده کیک اوت پوسوي او د کیک اوت سره سره به تر لاره چی بانګست ها اله مانی مچ علماء را منشن کوي وعليكم ورور دا یو اختلافي مسله نه ده جهاد پوری تعلق لري لدی جهاد پوری تعلق لري اله وخیمه اله وخیمه اله چې طلاق در کولو نو د طلاق یو معنا ده د خزي جدا کېدل دغه نیت په ذهن کې مره ولا چې هغه د طلاق تر کې او ته طلاق ورته وکي او په فکر کې دی چې خزه درنه جدای دغه خیال مکو خیال ته داسره ولا چې په مالي خزه طلاق یې یعنی د ظلم نه د خلاصي طلاق یو معنا د خلاصي د جدا کېدل د ظلم نه او یا داسې فکر تر ولا چې هغه درته وایي چې په تاده خزه طلاق یې نو ته ورته وایي چې او په مالي خزه طلاق یې فکر ته دار ولا چې طلاق یې دې معنا چې کور ته پرېدمه مور خپل کرابې پرېدمه طلاق معنا خوش کوم به چې مور خپل کر لاړ شي نو دغه نیت پکې کوو به طلاق نو وکی کیږي نو داسې وایي چې طلاق دې خو فکر ته دار ولا چې د ظلم نه دی خلاص او هغه دې خلاص شي مور خپل ته به ورلېګه ما ملګرو تاسو دې حرامیانو دا چل ولته وګورئ چې سب منافقت او شیطان د دوزه ده څومره چل ولې زړه نو دلته علما راولې ملګرو شه دا علما علما دلته دغه مسلې باندې باسو کیو د خدای لپاره بزرګاو کسان موږ دلته ګور یو مولانا پیدا کی اے ملګرو یو مولانا پیژنې یو ستې دینی عالم نه پیژنې چرای ولې دلته
هغه طریقه ورته وښي ځینې علماو ته که ځینې ملګرو موږ د کومن نه څوک نشو راخیستلی لینک باندې به کلیک کوی بیا تاسو ته یو صفحه خلاصیږي لینک به کاپي کوی بیا تاسې براوزر ته لاړ شئ یا په کوم ځای کې چې د ګوګل لیکنې کوئ هلته بیا دغه کاپي پیسټ کوي بیا دغه طریقې سره نه را دننه کیدلی شئ بیا سټوډیو ته راتلی شئ موږ راخیستی شو چې آیا دی وایي چې طلاق نه مراد جدایي ده نو دا خو به په ذهن کې نه راولی چې ښځه در باندې طلاق خو جدا سي ذهن کې بل شی راوله دا خو بیا یو سړی خپل کور کې ښځې تقار او غصه کوي خو په زړه کې وایي چې یاره مطلب مې دا ښځې ته به یو څوک وایي چې طلاق ته په ما ښځې ته به نه وایي چې ته طلاق یې ورته وایي چې تا طلاق یې بله ورځ به هېڅ ته وشي نه ما خو طلاق ویلی ده طلاق خو مې نه ده ویلی ورور ښه راغلاست درته وایو حنفي صاحب مهرباني وکړئ ویډیو مو ولیدله ښه نظر لرئ تاسو دوه دکانې السلام علیکم قاري صاحب جوړ په خیر وعلیکم السلام یو څو خبرې تاسو ته کوم بربادی فتوا ورکوی هر ورځ وژنې تباهي بربادي کوي ته ما ته بغض کینه حسد آیا زه د شیطان سره بغض کینه حسد ونکم د یو قاتل سره بغض کینه حسد ونکم د یو جاسوس سره بغض کینه حسد ونکم د ایس ای د نوکرو غلام او د یو مفسد انسان سره کافر ددن انهم الا کل انعام بل هم اضل د دې منافقین خو حیوانات غره دي افضل دي بهتره دي مورو ته ما دې پر نه اوسې ته ما پیر استاد ورو ما ته نصیحت شروع کړه زه تا ته دلته وایم چې آیا په اسلام کې مکر شته فریب شته دا اوس کوم مکر او فریب ده چې د خلکو ته ورکړي چې طلاق مو وایي طلاق وایي تراشه دا ته جواب ورکړه وروره مهرباني وکړه نه پیسې ته خو دزما خبره وره کړې سه بیا دغه موضوع یا چې خپل خبر وکړه موضوع باندې دی خبر ضروره دا د ټیک اوټ کوي وروره ته د تا زما په ما به ترغه کیږي ته په دې ویډیو باندې وره کیږي که په ویډیو راکیږي خو وره کیږي کني واخ مزه یې کوي وروره که په ویډیو راکیږي کنه چې په ما ویډیو باندې زه درته کیږي ما په ویډیو باندې راکیږم اجازه نه لري چې بل طرف ته اجازه نه لري چې بل طرف ته لاړ شي اول خو خپل تصویر صحیح دی کوویډو کال باندې تصویر څه کوي چا یم دلته بس د څه ځای کې مناسب ځای کې نه یم زه مناسب ځای کې نه یم ته اوس د وخت ما وته وره چې خو یا به کوټه کې یا به جمعات کې یا به وروره په وجره کې یا به یو ځای کې څنګه مناسب جات یعنی ته په غیر مناسب ځای کې څنګه اوسېږي وښتا دې باندې ځات بمب سره ما تیارې ده بس روشنی نه ده نه خري ویډیو بس ما خبره وره ته ما تصویر څه کوي ګوره قریص بیا و خبر ده ده چې د کفر حکم لګول د کفر ته په لګول دومره اسانه کار نه دی یو خبره و وره بالکل اسانه بالکل اسانه کفر نو کفر چې هغه وخت کې لګيږي وره دا د خلکو سره چټي وخت ځای کوي یو سړی چې وای الله لمن ځي یو سړی چې وای چې مرکز نه مراد الله ده او د ښاټه اول نه مراد مولایان دي نو ته څنګه کفر نه ورته وای که یو سړی مطلب دا وی قصد ان چې مرکز نه مراد الله ده او خطی اول نه مراد مولایان دي خطی اول لمن زلال الله لمن زیدا کفر دا کنه دا پدې نه دا وایي سه ګوره کنه خو د استاد دا استدلال غلط دی کنه استدلال نه خو ویډیو می در باندې وکړه ته غواړی چې تکرار می در باندې وګورم وره دا استا فهم دغه ویډیو نه چې دا مختلف دی خو ما پرې د جزید ته خبرې وکړم د خپل خبرې اخلاص کوم چې دا بیا استا اعتراض ول به خبرې وکړه ته ما پرې د جزید ته خپل خبرې تشریح کوم یو دفعه په کوونه وه ورو ته ته وخت نشته د تاسو زره کسان انتظار کوي د تاسو زره کسان منګه ګوري ورو راغ دي ته وخت نه لري چې ته ورو لګي موږ د لالي مډنو کیسه کوي ته مطلب دا وایا لاند وایا که د دې سړي مقصد هم دا وی چې مرکز نه مراد الله او د خطاول نه مراد مولا کومولا لمن زلال الله هم لمن ززي نو آیا دا کفر دا کنه دا ته په دغه باندې وګورې وروره ته اوس مونږ ته دا مخې چې زما تحلیل غلط ده یا زما مثلا هغه مطلب مې تنه غلط اخیسته واضح په کار ویلي کدي سر نه اخلاص شوی چې زه تاته ویډیو تکرار در پلی کوم چې بیا یې وګوره او که سر د اخلاص شوی او د رحم الله په قدم رواني او مکر او فریب او ته هم طلاق طلاق پتی باندې وایا خزه نه طلاقیږي نو بیا هغه جدا خبره ده پرې زم کې چې ته نه وړې چې زه خبرې وکم خو کټي کورور او زه په مخه دي او چې ته وړې چې زه خبرې وکم زه خپل دلیل درته وایم خپل خبرې وکم ته ما ته وخت راګی چې زه خبرې وکم خپل وایي وخت نه درکو وخت ما ته وخت راګی نه خو ته ما ته وخت مختص کړه چې زه دغه موضوع کې زه در سره خبرې وکم فرید موضوع دغه ده زه دغه وخت راګی انا ته دغه 15 دقیقې خبرې بودا ته چې خبرې کوم ټول خبرې مې کوه ورورا په خبره دې سره خلاصي کې خوده د کوچي اسانه چا خو زه درته وایم کنه اوس ګوره زه درته خبره کوم ما استاذ رنه دې چې زه ته دلته ورورا مونږ ته تشریحات مرا کوه ته هغه تحلیل چې تا کړی دا ته به شاګرد وي تا ته به باس خخ کاریږي ته به باس ته پرتوګا غوندې پرتوګ باندې ورا غوندې ته به کونه ته پمپر ورا چې پاک صفاو ورورا قران واځي معلوم ده او قران د دې مسله په اسلام کې نشته چې هغه پټوي هر مسله واځي
بره هر مساله واضح او کارل ورو چې ما دې ما بند کته بیان غږیږي تبه چې ما دې ما بند کته بیان غږیږي ګوره مساله واضح معلوم ده زه تا ته دا وایم کچی ته دا شیخ رحیم الله نه یو بل څوک احمد محمود یا هر څوک وي که یو څوک دا قیده ولري چې مرکز نه مراد الله او د خط اول نه مراد مولا کمل اول به تاسو د مولا مولا تړو دفاع کوي پښتواني به کوي مولا ته بغور دی که مولا مات شو مرکز ماتیږي الله او رسول له منځه ځي که دا عقیده یو چاوي کفر ده کنه دا څو شو د انډیوالو وته لاړ ناشته ده اوس ته خو زما واوره یو دقه ستا خبرې خلاص شوي زه د خبرې اورم خو که اخوه دی خو د ټوپ بیا دې کته کوم خو ته خو یو دقه صحیح دی ته خو زما خبرې او دفعه واوره بیا کته کوي ګوره دستان دغه موضوع باره کې زه خبرې کوم اول په دغه خبرې باندې ستا خبره کوم چې ته د کفر ته په هغې باندې لګې یو دویم په دې خبر د هغې په هغې مسلې چې کړې کومه خبرې چې کړې هغې باره کې زه روشني اچوم او درېیمه زه دا درته ووایم اول به ما پوښتنې ته جواب راکړې بیا به روشني اچې اول به ما بے قاری سے محترم بے تحقیق بے پو سر د اخلاص شو کنا ک یو څوک د مرکز نه مراد الله اخلی او د خط اول نه مراد مولا اخلی د خط اول ماته دل د الله لمین زتل بولی کفر نه کنا د دې جواب راکم د اخلاص اوس ګور دغه خبره چې تکي په دغه شکل باندې ک څوک بي غوته خو مبرې له خیزه خبره وکم کنا او د خپل خبره کې مته نه بده وخت نه راځي زما سوال ته یاس نو جواب خود ستا سوال د نوزه بي د تحقیق او بي د بحث کول نه خوځو په نقطه او تاته فتوا تر کوي نه شم چې کافر دی کنه خو خود زما فتوا خو دون اسانه نه ایت لا تحقیق دی وکه بیا راشه دا خود د تحقیق پروګرام رسول د دین رسول ما خو زه خود درته دلیل وایم استدلال کوم خو ته نه بریدي چې زه درته خبره وکم اور وره ته په نقطه په زور ما باندې د معنی چې زور دغه ته وایم کافر دی کنه دی په نقطه په زور باندې خو څوک فتوا خیتا دلیل بدوي چې وروه د تو په جاتي وې خزر طلاقیږي امدا بده دلیل زه طلاق خبره دنه کوم زه دغه خبره چې ورته وای چې د مرکز او د خبره کې زه درته خبره کوم ګوره خو ته به زه دلیل وای آیا دا دلیل د شیخ رحیم الله چې وای ورو د تو په جاتي وې خزر طلاقیږي ګوره نزه دغه خبره مسلې خبر درته نه کوم زه د علما چې دی کله د علما نه خاطر صحه کیږي خطا کیږي او انسان د خلق انسان ضعیفه خو ګوره ته خلق استدلال د خلق فهم د علما او د خبره نه فرق کوي او پر صاحب علما یو خبر کوي هغه څوک وایي دا مونږ چې خطا شوی دا شیخ رحیم الله دا مونږ چې خطا شوی یو عالم چې دی هغه به د شراب خور په باره کې به منبر باندې د هغې په مخالفت باندې خبرې کوي د شرم حرمت شراب حرمت په باره کې خبرې کوي هلته به شرابي ناست وي هغې باندې بد لګېږي هغه ته نه غلط استدلال کوي نو بد دي خو عالم علامت نه دی نو که ته هلته ناست یې د عالم د خبرې نه غلط استدلال کوي غلط فهم اخلي هغه ستا کمی ده او بل زه درته وایم دا کفر ته پچ ته خو ما خبرې ته غوږ ده ما چې خبر شو که ته بیا غلی کېږي ته دلته وروره زما په سټوډیو کې ناست یې چې زه کله خبرې کوم ته بیا غوږ زه څه ته وایم دته په زرهاو کسان تا ګوري ورو پر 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 لګیای وروره او د خلکو خبر ته ورنه دي زه دته قربان ته به دې ما خبره واوري چې زه څه وایم د ځوانانو ذهنیت په باندې خلاصي څوک شرابي له غوغه وهي وروره بیا شرابي راځي ستا ویډیو جوړه یا شرابي راځي ولز مونږ ته شرابيان کاری کو په عمر کې شراب بوتل پر اس نه داخسته بوې کړې مو چیرته نه ده په عمر کې ولی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه کومې ډلې چې په باندې نفرین او لعنت ور باندې وایي کڅوکه پورته کوي کڅوکه مخې ته کوي کڅوکه په سر جيږي کڅوکه په ټوله ویلای ده نو شرابینه د مطلب څوک دی تا مؤمنانو مسلمانانو کې څوک شرابیان شته که یو نیم پکې وي ګناګار به خدای به بل ورځ وبخي کتاب په کې څه کار ده یو سړی شراب کړي بل ورځ به توبه وځي خدای به وبخي د ما ته په کې څورو نه ها نو ورو را که سړي با کغږي ورو را ټوپونه به اخو دی خو نه وه لا لکه شي مفتی طه صاحب د مفتی طه په نام باندې څوک راغلی دا مفتی صاحب مهرباني وکړه مفتی طه مایک مخلص کی مفتی طه صاحب سلام قاری صاحب تاسو اوریدونکو ته وعلیکم السلام مفتی اورورا او کاسر مفتی زان تنو مولیکل الحمدلله استاد معلومات نرم خپل پانداز کی خا میرا بنی وکا تو اپ پجای باندې آیا که یو سوخ خدای تا وې طلاق ای قاف پجای کاف و یو دی تو اپ پجای تا وې نو خدای طلاق را کنه طلاق قال صاحب یو خبر دا دغه د خلقو ته مشکل داره او اکثر وخت مشکل زیات مشکل تا کې درچ وضاحت اصلا نه پرېږدي خپل وضاحت ورکی ها معلومات ورسېږي او ورځ ته تم دوه وخت کوه ته نشته دا هیله او چل ول بنوي پاک صفاسو تر ورور وایا چل ور بده وګو کو سلانه وګو نه تیره پاک وایا زه تا نه مثلا یو پښتنه کوم زه په دې کې اوس ستاده غا استراب معلومه ومه چې ته حقانی دي ته دي حق دلاره او عالمي او که تم بو سلانه وګو تیره دې تو په جای باندې تا ویل آیا که ته لاقی کنه کی علي صاحب دا شدي خبرو کې ته لګي ګور اصلي خبره ده اصلي خبره څه کوي پوښ مې خبره ده ته نه پرېږې چې اصلي خبره او ته ټوپ وهې ګور تاسو ما خبره ته چټي ولې نه معلومیږي چې ورور مطلق جاهل ولکه ته کوم مفتي اصلي ځان جاهل خو ته قاری صاحب پوښ چې حق حق نه وایي والله بالله که ته اشتخه مفتی نو ته مفتی دغه سی وی زه تا ته یو سړی خپل خزه طلاق کړي
او ټول عمر ته اوس دا ښځه دې ته محتاجیې چې دا ښځه مېړه سره زنا وکړي، ولې هغه به وایي چې وروره اوس خو کوچی سړی ما د تا په جای تا ویلی وه او د قاف په جای مې کاف ویلی وای، نو ته اوس دا ښځه پې طلاقه ده که نه ده طلاقه؟ تاسو ټول پوره بیان ته نه پرېږدی که نه، د شیخ صاحب بیان ته پوره پرېږده، ټول په مکمل واوروه په دې ولس باندې واوره در باندې اورم بیا یې درته کلپ کلپ یې بیا در باندې واورم مهرباني. یعنی تا کلپ نه ده اورېدلی؟ کلپ مې ورته مکمل نه دی اورېدلی، ستا د لفظي خبرو ته زه راغلم چې تا د خبرو اوس راغلی خو دغسې وایي که نه. ګوره تاسې ملایانو کښې خو دغه ستونزه ده، خبره د په خبره د سر نه خلاص کړي، یو سړی دا ده پورې نه پرېږدي. یو سړی ته وایي ملا ویلې چې نوم دې چی ده، وایي خدا د خدا سره وایي کافر شولې، وایي خدا دا داده پورې مې پرېږده، ته ورو د داد نه خبر نه یو د کفر پتوار یې ولګوه. تا باید اول ما ته ویلی وای چې قاري ته په ما دا ویډیو واوره دغه ویډیو واوره. وعلیکم ورور، دا یو خو اختلافي مسله نه ده، خو جهاد پورې تعلق لري، له دې وجې نه درته بایي هیله وښایم. هیله کله چې چا طلاق در کولو ذهن کښې مه راوله چې هغه درته طلاق در کوي او ته طلاق ورته وکړې او په فکر کښې دې دی چې ښځه دې رانه جدا وي، دغه خیال مه کوه. خیال ته داسې راوله چې په ما آیا د طلاق په موضوع کښې خیال شته؟ مفتي صاحب ستا په نظر خیال ده کښې خیال نه دی په کار، چې طلاق شو بیا طلاق شو. آفرین. طلاق مطلب جدایي، چې جدایي راوړم بیا ده کښې څه معنا لري؟ دا چې یا په ذهن کښې دا راوړه یا هغه راوړه. آفرین. یعنې دی غلطه ده، دی په غلطه روان ده. څه شو مفتي صاحب، ستونزه پیدا شولو که نه؟ ففروا الى الله. منتقم صابر صاحب ښه راغلاست درته وایو، مهرباني وکړئ. قاري صاحب سلام علیکم، چې تاسو له تاریخ نه تاسو د لایف لیدونکو ته سلام. اوس ته نن مفتي سوی سیاست باندې خبرې نه کوي؟ هو وروره، نن زه یو طالب العلم یم، خو چې څومره معلومات لرمه دا سړی په غلطه روان ده. اوس تا نه یو پوښتنه لرم صابر صاحب، چې په اصلاح په طلاق موضوع کښې خیال شته؟ قاري صاحب زه په دې موضوعاتو نه غږېږم، زه وروره بیا دې په مخه ښه بیا بختې م نه خرابوي. که دې ته راغلی چې ما ته وروره دلته خپل ځان وښې نصیحت راته وکړې، نو دې دپاره بیا وخت نه لرې وروره. زه چې نصیحت کله وغواړمه، قرآن مطالعه کوم، حدیث مطالعه کوم، زما دپاره همغه نصیحت ته پوه سوې. دلته وروره تاسو ته دا وخت نشته، ده کیک اوټ پوه سوې، او د کیک اوټ سره سره بهتره دا ده چې بان ګیسټ. ښه، هیله من یمه چې علما را منشن کوي. وعلیکم وروره، دا یو خو اختلافي مسله نه ده، خو جهاد پورې تعلق لري، له دې جهاد پورې تعلق لري. هیله وښایم. هیله وښایم. هیله چې چا طلاق در کولو، نو د طلاق یوه معنا ده د ښځې جدا کېدل، دغه نیت په ذهن کښې مه راوله چې هغه درته طلاق در کوي او ته طلاق ورته وکړې او په فکر کښې دې دی چې ښځه دې رانه جدا وي، دغه خیال مه کوه. خیال ته داسې راوله چې په ما دې ښځه طلاقه وي، یعنې د ظلم نه دې خلاصه وي. طلاق یوه معنا ده خلاصېدل، جدا کېدل د ظلم نه. او یا داسې فکر ته راوله چې هغه درته وایي چې په تا دې ښځه طلاقه وي، نو ته ورته وایي چې او په ما دې ښځه طلاقه وي. فکر ته دا راوله چې طلاقه په دې معنا چې کور دې پرېږدمه، مور او پلار کره به یې پرېږدمه. طلاقه معنا خوشي کوم به چې مور او پلار کره لاړه شي، نو دغه نیت پکښې کوه، بیا به طلاق نه واقع کېږي. نو داسې وایه چې طلاقه دي، خو فکر ته دا راوله چې د ظلم نه دې خلاص وي، نه دې خلاص وي، مور او پلار ته به یې ورلېږمه. ملګرو تاسې د دې حرامیانو دا چل ولته وګورئ، چې څه منافقت او شیطانت د دوزه ده، څومره چل ولې زده ده. نو دلته علما راولي ملګرو، چې دا علما دلته دا دغه دغه مسلې باندې بحث وکړي. د خدای دپاره په زرګاو کسان موږ دلته ګورو، یو ملا نه پیدا کېږي. ای ملګرو، یو ملا نه پېژنئ، یو صحیح دیني عالم نه پېژنئ چې رای ولئ دلته. هغه طریقه ورته وښې ځینې علما ورته که ځینې ملګرو، موږ د کومن نه څوک نه شو راخیستلی. لینک باندې به کلیک کیا، بیا تاسو ته یو صفحه خلاصېږي، لینک به کاپي کیا، بیا تاسې براوزر ته لاړ شئ یا په کوم ځای کښې چې د ګوګل لیکنې کوئ، هلته بیا دغه کاپي پیسټ کوي، بیا د هغه طریقې سره نه را دننه کېدلی شئ، بیا سټوډیو ته راتلی شئ، موږ راخیستی شو چې آیا دی وایي چې طلاق نه مراد جدایي ده. نو دا به په ذهن کښې نه راولئ چې ښځه دې در باندې طلاق جدا سي، ذهن کښې بل شی راوله. دا خو بیا یو سړی خپل کور کښې ښځې ته قار او غصه کوي، خو په زړه کښې به وایي چې یاره مطلب مې دا ښځې ته به یو څوک وایي چې طلاق ته په ما، ښځې ته به نه وایي چې ته طلاقه یې، ورته وایي چې تا طلاقه یې. بله ورځ به هېڅ ته وایي چې نه، ما خو طلاقه ویلی ده، طلاق خو مې نه ده ویلی. ورور ښه راغلاست درته وایو حنفي صاحب، مهرباني وکړئ. ویډیو مو ولیدله، ښه نظر لرئ تاسو دوه ویډیوګانې؟ السلام علیکم قاري صاحب، جوړ خیر؟ وعلیکم السلام. څو خبرې تاسو ته کوم، چېرته قناعت بخش ویلو بس تاسو قبول کې د عناد او د بغز نه کار مه اخلئ. وروره ته دلته دته ما دلته نه یې راوستلی، زه تا په پیری په استاذي ونیسم چې ته دلته ما ته خبرې وکړه. خدای د خوار مکړه، په موضوع خبر نه یې، بغ راننه وځې، راسې په خبره دې سات خلاصېږي نه.
ته ماته وسره کې سره بغز کینه او حسد ور را کافر ده زما هیواد تباہ او برباد کو زما په هیواد تباہی او بربادی فتوا ور کوي هر ورځ وژنه تباہی بربادی کوي ته ماته بغز کینه حسد آیا زه شیطان سره بغز کینه او حسد